په بغلان ولایت کې سلام زپلو سندم راسته رسونه بهیر او پر وړاندې د ستونزو په اړه په افغانستان کې د وی خیر مؤسسه مشر کفایت الله قادری سره خبرې وکړه چې د سکاپ لري په خبرو کې سره وصل شوه دی. قادری صاحب خرغ لاست، خوش آمدین به برنامه. روند توزیع کمک ها به سیلاب زدگان بغلان چگونه پیش میره آقای کفایت الله؟ بازم سلام بر شما. اضافت طبیعی را داشت که بعضی از مناطق شمال کشور خصوصاً ولایت بغلان آسیب های جدی از این آفت های طبیعی تقریباً آسیب های شدیدی دید که خصوصاً بعضی ولسوالی های بغلان متضرر از این آفت های طبیعی شدن، مانند خود شهر پل خمری، برکه، بغلان مرکزی و همچنان ولسوالی نهرین و چندین ولسوالی های دیگر در ضمن ولایت تخار همچنین بعضی آسیب های از این سیلاب ها دید. قادری صاحب، ملګرو ملتونه هم ویل دي چې بغلان ته یا په شمال کې ګڼو ولایتونو د چیز خلاب ځپل دي، مرستې په لاره دي. پوښتنه مې دا کوله چې دغه مرستې چې اوس خلکو ته رسول کېږي، د خلکو هغه جدي اړتیا په اوس وخت څه ده؟ فرق لري. ګورې، بعضې ساعت کې فرق داسې ده چې مثلا بورکه ولسوالۍ کې اوبه نه پیدا کېږي، هغه پاکې او شمیدني اوبه نشته، نو اکثریت خلک دا وایي چې موږ ته څاګانې له سره ویستل، ځکه سیلاب راغلی هغه څاګانې اوبه یې خرابې کړي دي، هغه د استفادې وړ نه دي. نو مثلا بعضو ساحاتو کې د اوبو ضرورت ده چې باید هغو ته څاګانې ویستل شي، بعضو ساحاتو کې د کورونو ضرورت ده، سرپنا ضرورت ده، ځکه هغو کورونه د سیلاب په واسطه مکمل له منځه تللي دي. او بعضو ساحو کې هم اولویت هغه څه ته ورکول کېږي چې دوی وکولی شي تر یو څه وخته هغه څه وایي چې خپله ځان وساتي، لکه اولیه مواد، لکه غذایي مواد. در مورد کمک هایی که شما صحبت کردین به مردم آسیب دیده رسیده، این کمک ها کافی بوده یا خیر و مردم عمدتا به چی نیاز دارند حالت فعلی؟ زیادترین ضروریتی که مردم فعلا دارند، مردم به کمک های اولیه دارند. کمک های اولیه را ما وقت تشریح کردم. کمک های اولیه عبارت از مواد خوراکی عاجل است، سرپناه است، اما بعض آب است که برای شتاها ساخته شده، همچنان بعض اموال ضروریشان که از بین رفته توسط سیلاب برده شده، مثل قالین گرفته تا به تمام اموال یک خانه که اینها بتونه شب سپری کنه تا به کمپل و بعضی موارد ضروری. قادری صاحب، د سرپناه جوړول ممکن زیات وخت ضرورت ولري چې په کې جوړ شي یا خلکو ته په واقعي ورکړ شي، خو د لپاره کوم پلان اوس د فتن په پام کې نیول شوی او کنه؟ او تر څنګ ځین شکایتونه هم و چې خلکو ته لکه څنګه چې لازم ده د رپورټونو په اساس باندې په سمه توګه خلکو ته مرستې رسول شوې نه دي یا ورته لا رسیدلې نه دي. ګوره، کومکونه داسې دغه د بغلان نږدې ولسوالۍ ته لار اسانه ده، اکثریت مستات تقریبا نور رسیدلی شي. هغه مهمه ولسوالۍ چې بورکه ده، هغه ته 4-5 ساعته لار ده، چې اوس تمرکز هم زیات په همغه ولسوالۍ باندې ده، بورکې ولسوالۍ باندې ده، ځکه اکثریت مستات حتی تر بغلان مرکزي پورې نه ځي، دهنې غوري پورې نه ځي، دوی راستن ځي بورکې ولسوالۍ ته. هغه د کومک رسولو کې بیا هم دلته کمیته موجوده ده، د حکومت لپاره حکومت لخوا کمیته جوړ شوې ده چې ضرورت یې هغه بیلابیلو خلکو ته رسول کېږي. نو ده کې مهمه کار انجوګانې هم دي، مثبت هم دي، داخلي او خارجي مثبت دي، دوی د خپل طرزالعمل جوړ کړي چې څه رقم کمک ټولو هغه ارمنو خلکو ته ورسېږي.